ټوکی ته زداکی خو شمس ته مو ریکوست وکړو او شمس ته زه ډېره شکریا ادا کوم چې دمه دې موسی زبون وکړو چې تر سبا پورې چې څوک تاسو ته راغلي نه یې موږ به یې سوشل میډیا اټیکس په یو بل پرېږدو بالکل سټاپ وشي زه امید دا لرم چې کوم یو بل ګروپ چې پکې هم دی آبو ان شاء الله تعالی چې آبو خپل سوشل میډیا اټیکس پرېږدي دا ټول کنډم کوم چې څوک د سوشل میډیا نیگیټیولی استعمالوي مو یک یو کله ده دا یو مو خټک نوما ده په دې کې هر هغه خلک د خبرې اوري را اوري او زه دا ټول کنډم کوم چې وچېوا پارټي اټیز زه دې ته پریوینه ما چې په دې کې باد چا کی دي باد په چا کی نه دي زه دې ته هغه کوم ریکوست شمس ته ورولم مو چې یو په دې کې شمس ته او امید ده چې بلې پټه ته به زه دا ریکوست کوم چې آبو خپل اټیکس پری دي او پلیز تاسو دې خبرې نه مس ریپرزنټیشن جوړ نه کې موږ دې ته راغلیو چې ټروث اف د سوشل میډیا تر سبا پورې چې سوپرې موږ په سالي ولا نو نو مو سا شم سره ته خبرې کې اتفاق وکړو او موږ دې کریټیسزم ته نه وي پټې سره کوم اے مو ټول کلی ولا اے مو ټول عزیزونه شام مو سره واده بعد مو سره واده یو دا نه چې کنه په خیر علی او په خیر علی لوړم دا دې مو عزت خبره ده مو کلی عزت ده زه تاسو ته وایم او ته جوړه وروما چې سپول د تاسو ما چې څوک د ګوره زه هیڅ نه یم زه تاسو ته ریکوست کوم چې مو کمیونټی کې تی پوک نه را جوړه کې او په دې کې مو ته دا ما په لار راځ کوي چې زه دې دوه باندې کو یا غي باندې دا وکړو مو ته لار را وښه چې په دې لار به مو تی پوک وکړي وی درې نور ژوند دې اسپاته نه چې سوپر کې سي سوپر کې پوتې کیږي خوده روی ته وګوره الله روی ته وګوره خیره رزي دي ګوره پلیز پلیز درته کومه چې پلیز بی مو کنسیډریټری او دا ریکوست مې ګورو پرې کونو ته ده چې څوک دي اگین ان اگین آی ریټریټ آی ام نوټ هیر ان اني پوزیشن ټو بی کریټیکل اف آیدر پارټي آی ام ریکوستینګ بوث پارټیز ټو ریفرین فرام سوشل میډیا اٹیکس ایز اٹس نوټ ان دی بیسټ افتخار چې دغه کوم سړی ما چې زه فیصلې ته مقابل یم او د هغه فرض ده چې هغه هم فیصلې ته مقابل کی او تاسو ته زدایم چې ما هغه ته شبون ورکړلو راج ولی ته چې تر سبا پورې چې د روشي او د هغه کې وګرځي په دې خبره کې او دې خبرې که خو د حال روباسي که حال نه روباسي وای ما راج ولی سره د الله وز ده چې زه به تر سبا پورې سوشل میډیا باندې هیڅ اکټیویټي نه کوم خو زه دا درخواست اپوزیشن پارټي ته کوم چې تاسو چې ده نو تاسو لکه هغه ته مکاویر کې په لوندې موږ به ته لوندې مځکه یایو که نه په لوندو مځکو کې که څوک لوړ وي چې ته فیصلو ته افریده ته یا وغیره که نه نو چې په ګجرات کې جرګه کینی فیصلې ته نو هر څه سټاپ شي آی دی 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 پر سټاپ شي چې اسې نه چې دا خبره د جرګې دی واس نه بار ونه وځي نو راج ولی دی چې دا په کار دی چې موږ ته راج ولی دی ته افتخار دی ته دغه توجه ورکړو چې دا هېواد دی موږ د پښتو جرګه ده او په کار دی چې هر څه سټاپ شي چې تر څو پورې دی خپله هغه د سلمې کوشش او لکه سارته نوی رسوله نو زه ټولو ته دا درخواست کوم چې مای طرف چې دی مای تا راج ولی سره مې لاوز دی ټول کوم سره مې لاوز دی چې زه بو چې تر څو راج ولی دی سبا ته راغلی نه دی او دا خبره یا یوه طرف ته یا بل طرف ته نه ده شوي زه بو فیسبوک ته ګوتې نه وینم ډیره مهرباني. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. څوک چې دا ویډیو ګوره دنیا هر کوټ کې چې ټولو ته مای طرف نه ډیر ډیر دوه سلامونه.
امو مشیرونو تاسو ته خبرې وکړې زه په هغې باندې رنګ کښې ژوله نه غواړم چې زه په باندې هغې نه اور خبرې وکړم، خو زه به دغه دواړو پورې کینو ته به ویم چې په دې باندې موږ اتفاق شولو چې تاسې به تر سبا پورې هیڅوک په دې فیسبوک باندې څه داسې ویډیو یا څه داسې پوسټونه نه خیژوئ چې هغه د پښتون اسوسیشن سره تعلق لري او هغه هغې کې څه داسې نیګیټیو سوچونه وي یا نیګیټیو خبرې پکې وي یا پکې اورونې وي. تاسې دواړو ته زه ډېره ډېره شکریه ادا کوم او سپیشل تینکس شمزه ته مې راج ولی ته مې یم چې موږ مخې وکړو او تاسې ټولو ته زه یم دا څوک چې دې ځای مشیران دي دغه به سبا ته ما په وړیکي ځوان جرګه جوړه کړې ده چې دغې جرګې مخ ونه غورځوي او دا پښتون اسوسیشن په خپل ځای باندې پاتې شي. ډېره مننه. بله زه به وخیرنۍ کې دا خبره وکړم وروڼو، دا خبرې ما ته ډېر ډسټرب کوي مې او دا سوشل میډیا داسې خبره دي که نه چې ته انډر سکروټنی وي هر وخت که ته خبره شن یاته کوي نو څوک پکې وي چې کیدو داسې خبره یې ویلی وکړه. زه یک کیو نیات باندې نن راغلی یم یا الله په هغه باندې راغلی یم چې الله په حق کې حقه خبره پکې وکړو او وروڼه وروڼه میلو وکړو. دغه مې اجنډا ده او بل درته دا یم چې اورېدلې مې دي چې بل یو ګروپ شپږ نیمې بجې لایو چې کول غواړو موږ سهغه ته زه یمه چې که لایو بونې وکړي دې نه بعد زه یم چې کنې زوتای به کوي که نور هېڅ نه شم کول خو خولې ژبه زبان اوچتول شم چې یوې فریقین سره موږ خبره وشوه او بله فریقین پکې اکاسي به هغه کوي اکټیویټي کوي نو که نور هېڅ مو واس نشته نو دوی خولې واس خو مو شته چې کنډیم به یې کوو. وروڼو ته زه دا ریکوست کوم چې وروڼو دوی ممکنه ما ویسته دو دې مو ګوره یک یو کله دی یو مې عزیز ولی ده او نه یې تاسو یې ما نه خلاصی شته او نه یې ما خلاصی تاسو مې شته سبا ته یې موږ الزبرۍ کښې شابه داسې خبره راشي امید ده چې تاسو یې ما څه کوې دا خو یې موږ ورګري ده بس نورې څه خبرې کول نه غواړو سبا ته به انشاءالله او په دې کښې چې کوم کنسرن خلک دی هغو ته یې موږ ریکوست چې سبا دې به یې راشي. سبا دې راشي. ډېره مهرباني. چې ته وایې چې خدای دې سبا ته پکې خیر راولي. آمین. یا الله موږ چې دی نو موږ تل اتفاق ساتي. یا الله موږ ته تو فکر وکړو چې دا خبره په هغه سره په شرافت سره او په هغه سره حل شي. یا الله موږ ټولو ته نیکو هدایت وکړي. یا الله موږ کوم چې دی نو تلو دپاره یې کامیاب ساتي. یا الله موږ کوم ته چې دی داسې خفتونه مه پیښوي چې په هغې باندې کوم جدا کېږي یا د کوم تاوان کېږي. یا الله ته دې موږ مددګار شي. تاسو ټولو ډېره ډېره مننه. سبا پورې هېڅوک لایف مه کوئ دواړو پټیو ته پلیز دا به موږ مخ کوئ یو مې جرګې مخ وکوئ. السلام علیکم ورحمتالله وبرکاتو.